محترم وطنوالو سلامونه نیکی هیله د پاکستان او د افغانستان اوسنۍ جنگ یا جګړه او د هغې په رد عمل یا غبرګون کې په بر او لر افغان وطن کې او یا بهرمشت لر او بر افغان یو عجیبه یووالی دغه مې موضوع ده پرون مې پوسټ وکړو خبره پوره نه کېدله ډیلیټ مې کړو نو نن دغه لړکې تاسو ته مخامخ یم وطنوالو په تاریخي توګه دوه حقیقتونه مخې تاسو ته مخې ته ږدمه اول دا چې زه نن هم دا منم چې افغان طالبان ټي ټي پي او د ټول دهشتګرد تنظیمونه دا ISI جوړ کړی دي دا صرف زه نه منم دا ټول نړۍ مني او دا ټول جرنالان مني دویم حقیقت خو مې د طالبانو په لړ کې چرته نو بیان کړي خو د پاکستانی سیاست په حواله سره مې ډیر ځله بیان کړی دی تاسو به اورېدلی هغه دا دی چې د پاکستان د جرنالان څه داسې عجب دي چې د دوی سره یو سویلین نشي چلیدلی هکه په پولیس کې هکه په بیروکراسي کې په سیول بیروکراسي کې وي هکه په سیاست کې نشي چلیدلی محمد خان جنیجو په خوب کې هم چرته نه ولیدلی چې زه به وزیر اعظم شم ضیاء الحق وزیر اعظم وچلیدو نه ظفر الله خان جمالي سوچ هم نه وکړی چې زه به وزیر اعظم شم وچلیدو نه فاروق لغاري وچلیدو نه ذوالفقار ریډي بوټو بېنظیر بوټو خو خودونه چلیدل نواز شریف دوی په خپله جوړ کړی و نواز شریف ورسره وچلیدو عمران خان دوی په خپله جوړ کړی و نو عمران خان ورسره وچلیدو شهباز شریف د نړۍ ټول نه غټ بوټ پالشي دی دا چلیږي خو دوی دته به په خپله لته ورکوي دوی په اوږد مهال چلیدل د ده سره هېچا ممکن نه دي نو ممکن دي چې طالب هم خصوصا افغان طالب هم ورسره ونه چلیږي یا دا خبره رښتیا وي یا د جنگ رښتیا و خو امکانات ته راځو اوس خبره دا ده چې دا جنگ ولې پیل شو په دې کې مختلف سوچونه دي خو اول پس منظر یې دا دی چې پاکستان مالی طور باندې کنګال په نړۍ کې یک تنها او په داسې وخت کې د هندوستان سره څو پټاخې وجنګولې نو بیا خو د پیش نه پشم خان جوړول د دوی د ګسې ګوتې کار دی دی وړوکې ګوتې کار دی نو موږ دومره راوغورځول بیا هم داسې وکړلو بیا داسې وکړلو بس دا هم فیلډ مارشل کو بیا د ټرمپ صفتونه وکړل بیا د ټرمپ چې کم پالش وکړو نوبل انعام نه علاوه چې کم پالش وکړو په دې پورې د نړۍ مجلې خاندي اخبارونه خاندي کامونه خاندي خو د دوی په شرم څه نو دلته د پښتو ډېر متلونه را یادېږي خو اخلاقیات اجازت نه راکوي یو متل چې ولی خان به بیان کولو نو ځکه به زم بیان کړم چې ټرمپ خان راته دله ویلي دي دوی خوشحاله دي چې ټرمپ خان راته دله ویلي دي نو د دله سترګې سرې شوې نو هغه وایي زه هارټ سټیټ یم نه بلوچ مني نه پښتون مني نه عدالت مني نه پارلیمان مني نه آئین مني هیڅوک نه مني او په داسې وخت کې ټرمپ وایي چې ماته باګرام پکار دی او د افغان سفیر پاکستان ته راتللو اجازه امریکای ورنکړه انډیا ته لاړلو هغه اجازه ورکړه نو پاکستانی نسل پرست میډیا شور شروع کو نو بیا خو دوی دومره کچر دي بیا خو دا دومره د اخلاق نه غورځېدلي خلک دي چې دوی چې څه وویل نو هغه یعنی اوس یې هم نشم ویلی خو دا نمک حرام باندې خو به چېرته ویډیو کومه نو دوی ټول افغان وطن ته کنځلې شروع کړلې وایي ستا څنګه حق دی چې ته به هندوستان ته ځې او بیا وایي دا ټولې پیسې هندوستان درکوي دا ټي ټي پي د پیسې هندوستان درکوي دا ټول د هندوستان په پیسو چلېږي هلکه سړی را واپس شوی نه دی
نو تاسو هغه بلا ته جوړه کړه. دویمه وجه دا وه نو سترګې خو یې سرې وې. نو بیا ورته پته وه چې هغه خو تشلاسي دي په افغانستان کې. نو د دې خوا نه ډرون او میزایلونو باران شروع شو. نو د هغې په نتیجه کې داسې عجب کار وشو چې دا مخکې چرته نه دی شوی چې په لر افغان کې ما ته نه دی رایاد که چا کړي وي راته ووایه ما ته نه دی رایاد چې یوې سیاسي ډلې د پاکستان مرسته کړي په پښتون وطن کې پښتونخوا وطن کې. البته مخالفت ډېر وکړو. مولانا فضل الرحمن چې کوم بیان ورکړو نو د پاکستان په حق کې نه و، د افغانستان په حق کې و. هغه هوښیار سړی دی ژبه پسته ده بس خو مطلب یې دا و. محمود خان جگزي خو ښکاره ورته وویل چې افغانستان ته مزه دا به د ستا قبرستان جوړ شي. خوشحال کاکړ چې کوم بیان ورکو هغه وویل چې په افغانستان کې د ستا ټول مداخلې غندنه کوو. متحد افغان تړون ډېر ښایسته بیان دی، هغه کاپي هم په دې کمنټس کې در سره نشر شاملوم انشاءالله. خو په دې وخت کې تاتره اچکزی نومې یو خور یو لور ټویټ وکړو او د پاکستانی میډیا ورپسې لګیا شوه. ما ته نه وه پته، ما نه فالو کوله، خو چېرته زه یې فالو کړې وم نو ما ته اندازه وشوه. نو بیا ما په حق کې ټویټ هم وکړو، نن یې هم تاییدوم. هغې دا ویلي وو چې دا پاکستان خو یو بل اسرائیل دی یا د اسرائیل په شان دی. زه وایم چې د اسرائیل نه زیات دی. هغې ویلي وو چې دغه پاکستان لاسونه د بلوچ پښتون او د بر افغان په وینو ککړ دي. زه وایم چې دغه پاکستانی فوج د بلوچ پښتون او د بر افغان جنوساید کړی دی، نسل وژنه کړې ده. یونیورسټۍ ورنه تپوس کړی دی، ایکسپلینیشن یې کړی دی چې ته ثبوت راوړه. ما دا په ټویټر هم پیشکش کړی دی، اوس یې هم کومه چې دا ثبوت به زه درته پیش کړم چې تا څنګه څنګه کم کم ځای کې څومره وجلي یو، څنګه د وجلي یو. خو وطنوالو په دې منځ کې ځینې خلک سیاسي ډلې غلې پاتې شوې. که ځینې سیاسي ډلې ما ته بیان نه رسېدلی نو زه بخښنه کوم، تاسو یې راته په کمنټس کې راکړئ. چې غلې هم شوې هغه هم ښه وکړه. کم از کم د پاکستان په افغانستان د حملې په حق کې څوک نه دي تللي چې څومره ما ته یاد دي. که څوک تللي وي ما پوه کړي. د دې وجه څه وه؟ د دې وجه دا ده چې دا پاکستان په پښتونخوا او بلوچ وطن کې ټولو خلکو پیژندلی دی، دا جرنلان یې پیژندلی دي. د دې په هر جنګ کې ګټې ته ګوري. نو امکانات څه یو خو باګرام پاکستاني میډیا په خپله وکړي. ما نه دي ویلي چې باګرام به ورته اخلو. ته به باګرام اخلې د افغانستان نه او امریکا ته به ورکوې ځکه چې خان درته دلی ویلي دي. بیا پاکستاني میډیا ووایي چې موږ رژیم چینج کوو. یار طالب دی، ټیک دی، زموږ بیخي ورسره هېڅ نظریاتي تړون نشته. ته به یې بدلوې، ته به ډرون او میزایل پې ولې او په افغانستان کې به رژیم چینج کوې. په خپل وطن کې خو داسې کړي دي، په افغانستان کې به یې ته چینج کوې. نو ځکه هر سیاسي ذهن د دې خلاف لاړو. دریم دا و چې نه، دا یو بل ډالري جنگ دی. نو ټول لر وطن د ډالري جنگ مخالف دی. تاسو لاریونونه وینئ، بیانونه یې وینئ، تاسو قربانۍ وینئ. نو دا هم د افغانستان په حق کې لاړه، د پاکستان خلاف لاړه. یو بل امکان چې و دا و چې دا د امریکې او د چین یو بل پراکسي جنگ دی او بیا رنجیت سنګ ته ټیکا ورکړل شوه. نو دا خو هم یو کس نه منو، یو لر افغان یې نه مني نوره. بیا به یو بل ضیاء الحق وي. اوس خو دا پوره حافظ هم دی.
بیا به دا د بل د چین او د امریکې په جنگ کې افغانان وژني او وطن به لوټي او نور به واکمن کیږي او د افغانستان نه په حقیقت کې کشمیر جوړوي پاکستاني کشمیر به جوړ کی دا هم څوک نه مني اخرنی امکان یو دا و چې نه دا ډرامه ده نو که دا ډرامه هم ده نو بر وطن ټولو لس روتو لاریونونو ته په تش لاس د دې طرف نه ډرونونه دي میزایلونه دي د پاکستان غندنه وکړه نو که بر وطن په دې پوه شي چې زما دښمن څوک دی دا هم ګټه ده په دې ډرامه کې هم ګټه ده نو ځکه طالبانو افغان طالبانو ته دا خواست دی چې دغه ټوله نړۍ کې د لرو بر افغان دغه مینه دوی وپېژني چې دا مینه د افغانستان سره ده په دې وخت کې ته د حکمران وي نو دوی دې ته نه دي کتلي چې ته حکمران یې دوی هغه مړي هم هېر کړي دي هغه ټول جبرونه ظلمونه چې تاسو کړي دي هغه یې هېر کړو په افغانستان دپاره یو ځای شو بیا د دوحې مذاکراتو شو په دوحې مذاکرات کې تاسو کمال وکړو بارډر مو نه منلو چې کوم اطلاع ده هغه دا ده چې آصف خواجه آصف او اوس خو سیکیورټي ایڈوایزر څوک دی ډي جي آی اس آی دا د هندوستان سره د پټاخو په نتیجه کې چې کومې ګټې وي یو دام وه دوی د افغانستان ته تلل غوښتل افغانستان ورته اجازه ورنه کړو هغه د دریم ملک په منځ کې به خبرې کوو نو دریم ملک قطر شو پاکې ترکیه هم افغانستان ورته پاکستان ورته ته انډیا ته به نه ځې هغه زه به ځم زه به هر ملک ته ځم ته ما دا پابندي څنګه لګولی شي نو دا هغه نورو دواړو ومنله چې دا به ټیک وي دویم دا چې دا ټي ټي پي تا روزلې ده ورته موږ دواړه تا روزلي یو ته اوس موږ ته وایې چې موږ د ټي ټي پي ملګرتیا کوو دا جوړ کړي هم ستا دي کار ستا دی تاسو دا او ټي ټي پي ستا نو په دې کې هم هیڅ ثبوت د پاکستان سره خو بل نه و چې خپله ورته پته وه چې هر څه ما کړي دي او د هغې ثبوتونه خو یو نه دی که نه په زرګاو دي بیا چې کله قطر وزیر خارجه یو بارډر ولیکو دی ورته نه نه بارډر نه ډیورنډ لاین نو ډیورنډ لاین په ولیکو یعنی او شو نو دا ډیره ګټه وه او ګټه ده خو دا خبره عارضي ده په دې دوران کې د پاکستاني میډیا دا خبره وکړه چې افغانستان خو یې چې تر اټکه پورې زموږ وطن زموږ دی زه درته وایم چې د اټک پورې وو اټک په وخت کې بدل و په اټک کې حسن ابدال او ټیکسلا د دې ټاونونه وو قصبې وي مارګلا پولوا د اټک تحصیل اټک د پیښور تحصیل و میاوالی د بنو تحصیل و مارګلا زمونږ پوله وه اوس اټک بدل دی اوس دا نورین ضلع جوړې شوي دي پوله زمونږ اټک نه دی د افغانستان پوله مارګلا ده اوس افغانستان طالبانو ته په کار ده چې اوس جاج واخلي په کار ده چې اوس دوی افغانان شي په کار ده چې په خپل منځ کې د دوی هغه خلک چې د چال په لکو باندې د ایسای خپه ده هغه لکې رو رو تېره خلاصه کړي جایداد وباسي پیسې وباسي کور وباسي او دوی تمټیک اسسمنټ باندې خو به ګرانه ده چې پوهېږي دوی د دا جاج واخلي چې اخر دا خلکیانو پرچمیانو افغان ملتیانو دا ټول لر افغان کې ټولو سیاسي ډلو یا مرسته وکړه یا غلي پاتې شول خو دا مرسته وه ولې ځکه چې دوی په افغانستان ځورېږي تاسو ته خواست دی چې تاسو هم په افغانستان وځورېږئ تاسو نور د زنانو سره د زیاتې بند کې
اصلی اسلام عملی کې د ځان نه تکفیری سوچ لره کې افغان چې افغانیت راواله په ځان کې دا مینه باندې پوه شه د دې په یو په لوړوالي باندې پوه شه او هوښیار شه په خپل منځ کې بل شاه شجاع جوړ نشي لرو بر افغان بل رنجیت سنگھ نه مني بل شاه شجاع نه مني بل جانداد او رغزی نه مني چې د اټک کیلې چابي رنجیت سنگھ ته ورکړي بل سلطان محمد بارکزی د پیښور گورنر نه مني چې د امیر دوست محمد خان سره غداري وکړي د سیکانو مرسته وکړي د ام هارلن او د فقیر عزیز الدین په نوم په لاس جګړې به بیا هم دی کوي د ده سترګې سرې شوي دي پکار دی چې ټول ورته هوښیار شو پکار دی چې طالب ځان بدل کړي ځکه چې اوس چوکۍ په زور اغستې ده خو د ده په لاس کې ده زما به دا تجویز وي چې د متحده افغان تړون کم لیکل کړي دي چې کم ما ذکر مخکې وکړو هغه په دې کمنټ کې شریکوم تاسو سره او د افغان طالبانو ته خاص کوم چې هغه دې وګوري دا تحقیقاتو لیکلي دي دا بهرمش دي دا لرو بر افغان دي دا ډېر کم خلک دي نو خدای دې وکړي چې د دې نه موږ زده کړه وکړو خدای دې وکړي چې آینده چې دښمن چې کم سترګې سرې شوي دي د دې په حواله سره یو پاتې شو وطن وژغورو ننګ وژغورو غیرت وژغورو او بل شاه شجاع جوړ شو بل رنجیت سنگھ ونمنو لرو بر یو افغان یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے صرف ایک ہی وردی ہے مننا خوشحالوں سے